بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرام کوتون کو پروگرام د نن خبر سرا عظیم تاسو کوربه فدا عدیل دا پروگرام تاسو ته پاکستان ټیلی ویژن په خبر مرکز نه نیخ پنیغه په پی ٹی وی نیشنل باندې ګوري وزیر اعظم شهباز شریف متحده عرب امارات په دوره باندې یو التا یو ای طرف نه یو هو پاکستان طرف ته یو غټ قط پې سټ چې کومه د غټ فند چې کومه مختص شو ده 10 ارب ډالر سرمایه‌ګاری به په پاکستان کې د یو ای ای طرف نګيږي د صفارتی محاسبانه یو غټه کامیابی ده د وزیر اعظم شهباز شریف د موجوده حکومت اغه د یو ای ای صدر شیخ زید النهیان سره هم ملاقات شو ده او د آی ټي ټوريزم او قابلیت تجدید توانې په شوبک سرمایه‌ګاری یقین دہانی چې کومه ده غا یو ای ای طرف نه ورکړې شو ده چې کوم ا سرتحال اوس د پاکستان ډېر آ... خطر افته روان دي ډېر خبر مختګ پاکستان موشي صورتحال حواله سره تاسو خبرو کوي کا سفارتی محاسبانه تاسو خبرو کوي د دنیا آ... پام لره چې کوم دا غدي طرف ته شوي دا آ... توجه راګرزو ولې شوي دا پاکستان طرف دا آ... پاکستان دا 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 ته او پاکستان وزیر اعظم شهباز شریف دا ویلي دي چې مونږ ته د امارات نه د قرضې نه دمو شترکا سرمایه‌کاري ضرورت دی مونږه ښکول مات کړی دی او دا چې کوم د داسلسله با جاری وی چې کومس پرمختک پماش پر معاش معاشي صورتحال کتا سو ګوري معاشي اصلاحات کتا سو ګوري نو هغه پرمختک کوي او مخفوراند روان دي د خبر پختنخوا بجټ حواله سره خبره کوو سا 1700 ارب روپي بجټ چکم دي ندائم ګاندې چې دا به نن پېش کېږي په خیبر پښتونخوا اساملي کې باقاعده د لپاره اساملي اجلاس چې کوم دی درې بچي راوخته شو دي پدېم خبره کوم پدې کې دا تنخواهګانو حواله سره سرکاری ملازمین هم انتظار کوي چې ترخواهګانو دوپاره بسومره پیسې مختشوی یا په تنخواهګانو یا په پینشن کې به اضافه څومره فیصد کېږي کم از کم اجرت به څومره نور ترقیاتي کارونو چې کوم دی یا اي دي بي یا د مرکز له با صوبې ته څومره پیسې میلاوي کی بجټ اصل کې د تخميني نومي نو دا تخمینہ دی یو مالیکاله پارا لګئی نو اس ګورو دا ټوله معاملات اوسره ډیسکس کو د बिजلې خریدارې چې کوم قیمت تدغه تعین د پارا سمات مکمل شوه د فیصلہ محفوظه کړی شوی دا او ځکه کوم او واډه انډاستري نه دي داغه تالب کم شوي دی د بجلی دا خبره شوې ده او جو غټ صنعتونو پیداوار سات شوی دی یعنی دلته د پخلی استعمال زیات شوی دی او سولر انرجی چې کوم دا اغا سنتی زوريار ډیر حدا پوره پوره کوي دا نېپرا ممبر دا خبره کړی ده ټیکس فایل فایل چې څوک نه دي څوک چې ټیکس نه ور کوي داغه 11000 نه زیات سیمونه موبایل سیمونه بلاک کړی شو دی اونورم دې حوالے سره غامونو چې کوم دی اغا غسل کیږي انکم ټیکس جنرال ارډر لاندې د 22 مينه واخلا تر اوسه پورې 11252 سیمس کوم دی اغا بلک شویدي ټیکس کلچر تبو فیروغ ورکو د لپاره پورزم یو د ترجمان اف بي ار خبره کړيده عالمی عالمی مالیاتی فنڈ یعنی IMF آی پاکستان تا د نوې یو قرض پروگرام ورکول د پاره د تا څطپا د چبحث یا د مذاکرات او آغاز شوه ده خبرې تیری روانه دي وو پدې کې ډېر اهم پرشرف شوه ده د امکان سرګن شوه ده چې ډېر سر بڑا پروگرام پاکستان ته ملایوي ګرنه مخکې تاسو پدده چې یې 13 یا 3 ارب ډالر پاکستان ته د مختصر مدتی ا پروگرام لاندې پیسې ملول شوې په د 1.9 ارب ډالر کست یو ملول شو 1.1 ارب ډالر بل ملول شو چې کوم مذاکرات د IMF سره د پاکستان روان دي په یوه امکان ده چې نواخلتر 8 ارب ډالر لپاره پاکستان ته د 90 کرش پروگرام ملوي کی رازو د یو ای خبر تررفته چې کوم د 10 ارب ډالر سرمایه‌ګاری خبر شوې ده په پاکستان کې پاکستان معیشت چې کوم دی تاسو ته پته ده ډېر غټ چیلنجز سره مخته دلته ډېر زیاتې مسئلے پاتې شوی دي بے قاعدګانی هم شوی دي کرپشن هم شوی دی دام حقیقت ته مختلف شوبو کې مختلف حکومتونه راغلي دي او دې صورتحال حوالے سره کومو ګورو نو دلته د پاکستان کې یو هو امنومان صورتحال خنل پاتې شوی دي دلته کودرتي آفات راغلي دي د زلزلې په شکل کې او دا سې لپ په شکل کې او دا اطرها غړي چکه مدادا اوس هم روانه ده نو دا ټول وجوهات تي چې ده د وچینه له پاکستان مئشت چکم دا غي د ډېر ژات نقصان رسیتل له پمېس کې تاسو دامو قتل چې کورونا وایرس هم راغلو هغه هم پاکستانی مئشت ته ډېر ژات نقصان رسولیو ا يو ملک کې چې سیاسي عدم استحکام وي او امن او مان صورتحال هم خراب وي نو بیرونی چې کوم سرمایه‌ګزار دي یا غټ ملکوندي ترکه افتہ ملکوندي اغا د داس ملکونو نډاډه کړي دلته بیا ناراضي سرمایه‌ګزاری نه کړي خو کا حکومتونه نه او خو کا عالمی کمپنیاں نه اوس ډیرخه پرمختګ روان دی ډیر خسرو ته حال روان دی تاسو پته ده چې پدې یو کما موده کې یو خو پاکستان طرف ته د ترکيانا د سعودي عربنا د ایران د امريکانا د چینا وو فود راغل او دا سلسله اوس فوم روانه ده داس ک تاسو جاپان ته ګورې تاسو کو وستي اشیا ریاستونو ته ګورې نو ډېر زیات امکاناتي په وستي اشیا ریاستونو کې هم او په خلیج کې هم عرب کانتريز کې کوم دي د کې هم پاکستان لپاره ډېر زیات موقعه دی د ملوکونو لپاره په پا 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 پاکستان کې ډېر زیات موقع دي ريسنتلی تاسو تا پته ده چې کوم هغه شيخ شوبه د ایران صدر ډاکټر ابراهيم ريسي د پاکستان په پا دوره باندې درو زراغلو او د هیوم د پاکستان سره د تجارتي اړیکو تازه فیروخ ورکول لپاره ډېرې خې خې مواعدې کړې یو لس شوبو کې د مو يو س باندې ساين کړو د پاکستان او د ایران په سرحد باندې یو مشترکه اقتصادي زون جوړولو او بیا د پاکستان او د ایران ګیس پايپ لاين منسوبې که هم لکه ډیرز یاد پېښرفت شو د دې دورې د لاسا بیا اوس مونږ دا ګورو چې سعودي عرب هم دا اعلان کړو چې کم 5 ارب ډالر چې کم هغه شوی یو سرمایه‌ګری تاټول پکې راغلو هغه تاټول خبرولو هم اعلان شو او بیا د سعودي عرب ولیهت شہزاده محمد بن سلمان دا خبره کړو چې دا سرمایه‌ګری چې کم دا 10 ارب ډالر پورې غزول پکار دی هم دې سره Uh, وزیر اعظم شهباز شریف چکلا ابوظبی ته uh, لاړو یو ای ته لاړو ندی حالته شیخ زید النیهان سره ملاقات وشو غیری استقبالومکو او بیا په دې ملاقات کې دا خبر او شو او بیا وزیر اعظم شهباز شریف ورته دا خبرو کړه چې مونټډه امداد نه مونټډه قرضې نه مونټډه سرمایه‌کاری ضرورت ته چې ملک نراشی کمپنیاں نراشی په پاکستان کې سرمایه‌ګزاریو کې شیخ سعید النهیان چې کوم کلا ملاقات وکړو د وزیر اعظم شهباز شریف سره نو پایې کې یو خود پاکستان چې کوم امن او امان صورتحال دی او بیا دلته کوم امکانات تی پاغي خبر یا تر وشوي د پاکستان او د يو اي چکم دو طرفه تعلقات تی پاغي خبر وشوي ډیر زړه تعلقات تی تاسو پته د چکلهم د يو اي مشر پاکستان تر اغلي د ډیر شاندار استقبال شوه د په اسلام اباد کې په لاهور کې نور خارونو کې رحیم یار خان کې خصوصا د هی حالت دی براتل دی پال ته شکار هم کوله بیا اوس چې کوم د ملاقات شوی د 1.5 مهم د یو غټه سفارتی محاس باندې د 1.5 غټه کامیابی دا د وزیر اعظم شهباز شریف په پدې کې د 10 ارب ډالر سرمایه‌ګاری خبر شوې ده د یو ای ای طرفنا باقاعده متحده عرب امارات په دې ملاقات کې پاکستان د پارا دا یو غټ فند مختص کولو باقاعده اعلان هم کړی دی دا صورتحال چې کوم دی دا ډېر خ نخیلري دا ډېر خ علامات دي او د سره سره مونږ دا ګورو چې په پاکستان کې د دې فضا یعنی د بیرونی سرمایه‌کاري فضا اساس کارولو لپاره هم ګامونه پورته کړي دي دلته چې سمره بیرونی سرمایه‌کار دي د غي حفاظت لپاره هم سکیورټي لپاره هم نوي اس او پی جوړ شي وي دي څنګه چې تاسو په 25 مارچ باندې په شانګلہ بشام کې په چيني انجنیرز باندې خودکشي حمله شوی و اغه نه پز د دې ضرورت دا ګارنلی شو چې بیرونی چکم ملماندي ماهرین دی انجنیر سي سره میا گذار دي دغه حفاظت د پارا دغه سکیورټی د پارا دې نوي اس او پي جوړشي او دا هغه اس او پي دی چ اوس دنیا ته موږ دل شو چې کم اس کم دلته کسو راضي دلته سرمایه گزاري کړي دلته مختلف پروجیکټس او سمکار کړي بزرګونو غیر ملکیان دلته کار کړي بزرګونو ماهرین واغې علاقو کې کار کوي چې کومې علاقو حوالے سره موږ تاسو وایو چې ډېر زیاتې په مازی کې هم شورش زړه پاتشي وي دا غې علاقو سکیورټي هم ټکن نه خو هغه باوجود د دې د سکیورټي تنظیمات ډېر خراباندی نو دا هغه یقین نه هاني نه دي هغه تاسو څنګه چې د سعودي عرب مشر د مشرانو دلته راغلي فراد راغلو وزیر خارجہ راغلو سنگ چې د ایران صدر راغلو نه باقاعده یو مینوو پیښی دی دا چې په پاکستان کې کم کم ماقیدی کم کم شووي دي چې پای کې سرمایه گذاری کولې شي په بلوچستان کې ډیر زیاتې ماقیدی سعودي عرب پای کې ډیر زیاتې دلچسپي ښهسته دا سه په خیبر پختونخوا کې ډیر زیاتې ماقیدی د ایران د بارا د سعودي عرب د بارا د یو اید بارا چکوم ده دي ملکونو چکوم سرمهکار دي هغه معترف دي د پاکستان چکوم مادنيات دي د پاکستان چکوم توريزم شوبه ده د پاکستان چکوم د توانایي شوبه ده دلته ډیر زيات سکوپ ته دلته ډیر زيات د کار کولو امکانات دي او بیا توانایي کتاب سپات ده چې بنیادی شي چکوم ده هغه ډیم ته او ډیمس دلته ډیر زيات سکوپ ته ډیر زيات دلته د جوړولو امکانات دي دلته داسې ساید شته دي چلته اوس هم ډیمس جوړو ښو خو موږ سره په دنیا کې کډاسد مادیاتو خبرو کې داغه اکسپلورر پارا پاکستان سره ماهرین نشته چې کوم دنیا سره دی دنیا راځي د دنیا غټې کمپنۍ نه بدل دراځي سرمایه‌ګاری وکي اغه تبم فایده پاکستان تبم فایده او چې کوم دلته د روزگار مواقع ملاوي ځای خبره نه چې یو پروجیکټ شروع کیږي نو زمونږ ډېر انډستريان یې سره چلےږي د کنستراکشن حوالے سره ریلیټډ چې کومره انډستريان دي خوا کتاسو د ساریا په شکل کې وګورئ ک سیمنٹ په شکل کې وګورئ نو ارداسي ډیر شیونه دي چې په اغه انډستریز چکه دي داغه پایا هم ور سره روان شي او بیا چکم ملکون عدالت یعنی سعودي عرب یا متحده عرب امارات چې کل هم د پاکستان مشر د سره ملاويګي د د مشر سره ملاويګي نو د پاکستان اغه مزدوران ذکر خام خا کېږي چې کوم په متحده عرب امارات کې دي یا په سعودي عرب کې دي التا mehnat کوي التا مزدوري کوي د دیم ملکونو په ترکه کې د پاکستان مزدور یو مهم رول پلی کړی و او سم د پاکستان ډېر ځات مزدورانو په دیم ملکونو کې کار کوي اغه ډېر مهنتی مزدور ګڼل کېږي د پاکستان ډېر مهنت کار ډېر دفاعکش ګڼل کېږي او دا غزي چکم کمپنیاں دې اغه ترجیح ورکې پاکستانی مزدور چې دا ډېر ځات ایمانداري سره کار کوي په ډېر شرایطو حال خو دا سیدی چې تاسو په دغه چې خلک قانوني توغواندي همزي بار ملکونتا او غیر قانوني توغواندي همزي الطلعشی وزټ ویزا باندې الطلعشی دلته پدشي دا قسم سلسله چې دا د دې نه ډډه کول پکار دي یو خو د دې نقصان دي هغه مزدور ته نقصان دي کوم چې پاکستان نه غیر قانوني توغواندي د ملکونتا الطلعشی د مزوري کینودي ته اجرت پورا نه ملایږي پدات چې اغاز هيك کفيل ته هم پتايي چې دا غیر قانوني تور باندې دلتا راغله ده نو هغه ته مکمل اجرت چكومده مکمل تنخواه چكومده اغا بیا نشي ډیماند کوله داه زیات فکر دای چي دلتا پاتي شم پدغه هغه ملک نو پکارد د دې چې څوک هم بار ملکونو ته سعودي عرب ته متحده عرب امارات ته یا نور ملکونو ته ځي چې په قانوني توګه باندې لا شي یورپ ته ډیر خلک تلل غواړي حالت خو مستقبل لپاره خو موږ دا کتلی دي چې پای کې بیا ډیر سیات حادثات هم مخې ترازي د سمندر پلاريزي پپټزي نو بیا حادثات او شي ډیر خلک پکې مړ شي وي دي نو د صورتحال نه بیا ځکه هم اجتناب کول به کار دي چې د سره د ملک بدنامي هم کیږي رازو د ابل خبر طرف ته خیبر پختونخوا بجټ چکم دی اغه تیار کړي شوی دی دین مخکي تاسو په دغه 1356 ارب روپې بجټ چکمو خیبر پختونخوا اسمبلی منزور کو خدا اغه بجټو د اغه اخراجاتو چکم نگران حکومت کړو نگران صوبایي حکومت چکم اخراجات کړو اغه د اسمبلی ته رالل چونکه اسمبلی ونا ټولا د بجټ منسوري با نگران کابینا ورکولا او بیا چې کله دا اسمبلی په وجود کرالن او دا یو قانوني آئینی پابندی وا چې د دې بجټ منزوري با خیبر پښتونخوا اسمبلی ورکي د سر سره یو زمینی بجټ هم मंजूर کړی شو 306 ارب روپې دا د وزیرالا محمود خان په دور کې کوم اخراجات شیو دا غیر منځوري هم موجوده اسمبلی ورکړه نو دا دوه بجټونو چمونکو قتل نو پړی کې اک اپوزیشن اعتراض کول نو ور سره ور سره به حکومتي چکو مرکانو اغه تنه فر بهم اعتراض مخ اعتراض لو او بیا به دی داول چې دا زمونج بجټ نه دی دا تیرشوی اخراجاتی زمونج مجبوری دا چې د دې بجټونو منځوري به ورکاو دا منځوري ورکړه ظاهر خبره ده حکومت چکم ارکان دی په اکثریت کې دی حالونکې پدې کې دام ویل شي او اپوزیشن طرف نه چې کوم بجټ ته پارا اجلاس راغخته شي او اړې کوژن باندې راغخته شو او باقاعده اپوزیشن لیدر ډاکټر اباد الله دانقتا پېش کړی و چې دا بجټ اجلاس کوم دی دا غیر آئینی دی غیر قانوني دی پدات چې پرې کوژن باندې چې کوم اجلاس راغخته شوی پای کې بجټ نشي پېش کړي باقاعده وای اجلاس راغواړي د گورنر په احکاماتو باندې به راغواړي هغه کې بجټ پېش کولې شي دا باقاعده دی د آئین یا د چکمده اسمبلی رولز دی دا غی حواله ورکړې او خو بهر حل اوی واکاوتوم کړو بیا واپس هم راغلل اوی بجټ بحث کې حصم واغستا چې کوم پروسس د بجټ وی پای کې حصم واغستا هغه د نگران حکومت بجټ او بیا ورسره د محمود خان وزیرالا چې کوم دوه 306 ارب روپې بجټ دا هم د دې منسوريخ ورکړې شوی دا اوس نن د رې بچي د خیبر پختونخوا اسمبلی اجلاس با قاعده توګه باندې راغشته وي د بجټ اجلاس ته او عجیبا کوم د شرایط حالت دادې اوس ماجرین دا وایي چې وفاقي حکومت تر اوسه پورې خپل بجټ نه دی پیښ کړې تاسو پته لري روایت دادې چې مخکي وفاقي بجټ پېښي اغېنپس صوبې کومې تیاری وي اغېنپس صوبايي حکومتونه خپل خپل بجټ پیښ کوي خبر پښتنو خوا حکومت ډومبه او حکومت ته چې آینده مالی کال لپاره یعنی 2024-25 ته لپاره به د وفاقي حکومت نهوم مخکې خپل بجټ پېش کړي دا تقریبا 1700 ارب روپې بجټ ته تقریبا آ, حتمی چې کوم اعدادو شمار دي هغه خو به ال مخې ترازې چې کلا وزیر خزانه افتاب عالم باقاعده توګه باندې دا بجټ پر اسامبلي کې پېشکي ا علي امين خان غنداپور وزیر اعلی خیبر پختونخوا مده خبر کړي وا وزیر خزانه افتاب عالم همدا خبر کړي وا چې دا تیر شوي چې کومه جوړونه منځوري ورکړه دا د نور حکومتونو بجټونو زموږ خپل بجټ تر روان دي زموږ د خپل ویژن مطابق د پارټي ویژن مطابق خپل چې کوم بجټ ته اغه تیاری روانه ده اغه بجټ چې کوم دي اغه امکان دي چې نن با پېشکيږي د دې کې کم اس کم اجرت چې کوم دي دا ویلیکي کې چې 36000 روپيه মাহانه مقرر کورو اعلان یو امکان ده 15% 10% یا 15% په تنخواه غانو کې د اضافي امکان ده د اصل پینشن کې د اضافي امکان ده ترقياتي منصبو لپاره 400 ارب روپيه نه زیاتې مختص کولو تجویز ده په دې بجټ کې بلد‌یاتی نمائندگانو د پارا هم یو تجویز چې د دې لپاره د فاندز مختصوم شي او دا فاندز 07000 جاری هم شي د ټیکس چکم دایراکای دایراکار ده په یوه کې هم د اضافه تجویز ده تماکو وشمول نوی ټیکسس چکم دي هغه متوقع دي نوی ټیکسس په لګي خو وزیر اعلی علی امین خان ګنڈاپور دا خبره کړې وا چې موږ کوشش بدایي چې خلق او تا ډیر زیات خلق وباندې بوج رانه شي ټیکس نت کې وې اضافه کیږي خو په خلق خلق نه با ټیکس کوم دي اغا مونږ واړو دا چې خلق وباندې بوج رانه شي اراض چې کوم د زمکو انتقالات دي دغه په فیس کې هم د کمه امکان ده دا تقریبا 100% پرې کې کمی کیږي کچه فیصد دی نو دا 3 فیصد شي نو د دې سره سره یو آ, بل اغم دي چې پن بجلی منافع چ کومدا 111 ارب روپې آمدن تخمینہ لګول شو د تاسې پته دا چې زموږ د صبحی دار ډیر زیات درآمدار چي دی هغه په وفاق باندې دی وفاق نڅ کومو ته فاندز بلاويږي هغه باندې زموږ درآمدار دي نو پدې کې یو تخمینہ دا لګول شو دا چې موږ ته په وفاق د پن بجلی په منافع یعنی د بجلی خالص منافع چې کوم دلته بخیابر پختوقا کې بجلی پیدا کوي پای کې به موږ ته 111 ارب روپې آمدن چې کوم دی هغه بلاويږي نو نو دا صورتحال ده ګرمي هم ډیره زیات ده په خور کې پرونچي کومه ګرمي واغه 44 ډیګري سنتيګريټ وا او دا امکان ده محکمہ موسوميات طرفنا جاری شوه دي چې دا د بارا چې کومه ده 50 ډیګری سنتيګریټ ترسه دیشینو ډیر زیات تخپل ځان خیال ساتي د مشرانو خیال ساتي خصوصا د ماشومانو خیال ساتي غیر ضروری تور باندې د کور نه بهر وتلونا ډډو کوي هم دیسره زبونګ د پروګرام وخت سره تراسي خپل کور به افیدادیل ته اجازه ورکړي الله پا